شکریہ پاکستان. کیا کہنا ہے؟ شکریہ پاکستان. سعودی پا امداد سره چې کوم دا موبایل هسپتال لے داغه پلانس د بکو دا زمنګ ایمان دی الله حاضر ناظر دی چې زمنګ دلته چې سونه ورځي دي او زمنګ غټ خوایشوم دا چې موږ د خلکو خدمت وکړو د خلکو مسلې حل کو او دا چې لګیا یو یقین وکړ چې ما ته د لکه زب خپل د سواتې ما او زما دی په خدای قسم تاسو د قسم خورم چې زبا زما ټول همدردیانې زما ټول لګه د بنو د خاورې لپاره دی زکه چې زه د بنو د خاورې کمشنر یم او زه د دې ټول ډیویژن کمشنر یم نو زما دا خواهش دی چې ستاسو مسلې حل شي بل تاسو ته یو خبره کوم د کمشنر نه د ډي سي صاحب نه د خلکو ډېر زیات توقعات دي چې یاره موږ له به دا مسله حل کړي دا به حل کړي دا به حل کړي نو زه تاسو ته په ډاګه وایم بعضې مسلې زموږ د اختیار دي بعضې مسلې د صوبایي حکومت د اختیار دي بعضې د وفاقي حکومت د اختیار دي لکه د بجلی خبره تاسو وکړه نو بجلی تاسو ټولو ته پته ده چې بجلی یو وفاقي محکمه ده صوبایي محکمه نه ده نه د ډي سي لاندې ده او نه د کمشنر ماتحته دغه ده یو وفاقي اداره ده خو انشاءالله ما منشتر صاحب ته ووایي زه به د تلو سره مخکې انشاءالله زه به د کوم دواب ده چې کوم پیسکو چیپ دی زه به هغه ته ټلیفون کوم او انشاءالله دا مې خواهش دی چې بنو دې راولم چې یاره د خلکو د بجلی دا حل ته به خپله باندې وګوره چې په څلېرش ګینټو کې یو ګینټه بجلی یو نور نه وي نو حقیقت ستاسو دا ټولې مسلې چې دي دا زما دا په زړه پورې دي او دا ما په خپل زړه لیکلي دي نو انشاءالله دا کوشش کوم چې ستاسو کمې مسلې دي هغه حل کوم دلته تعلیم خبره وشوه تعلیم دپاره موږ مطلب دا چې منشتر صاحب ډېر زیات کارونه لکه تاسو ته د کیډٹ کالج منظوري شوې ده تاسو دلته د ټیکنیکل کالج منظوري شوې ده تاسو دلته د سرکولر روډ مطلب دا چې منظوري منشتر صاحب کړی دا ډېر ترقیاتي کارونه روان دي خو ظاهره خبره ده په ترقیاتي کارونو باندې وخت لګي نو انشاءالله دا داسې نه ده ستاسو د قسمت په همیشه داسې نه وي د الله تعالی به د الله یو خپل نظام دی خو دا چې تاسو ته زه خواست کوم چې دا کارونه ترقی الو کیږي چې کله امن وي چې امن نه وي نو په امن نه بغیر هېڅ قسمه ترقی نه شي کېدی نه سکول جوړېدی شي نه هسپتال جوړېدی شي نه تاسو د اوبو مسله جوړېدی شي نو زما تاسو ته لاولنی خواست دا دی چې تاسو په امن په راتلو کې مطلب د انتظامی مرسته وکړئ چې امن راشي نو د امن د خیر ذریعه ده د موږ کوم کمشنر صاحب تسی دے ڈویژن مشیروں نے ڈی سی صاحب دے ضلع مشر دا اے تسی پذریعہ میر دے آرمی سارا مذکرات کرل غوڑی اے مو کوم ہمیشہ دے دغی علاقے دے پورا دے امن کا یہ مول خپل یو کردار ادا کرائی دے او پغ وقت کے ڈیر سخت حالات وی او بیا ہاں دے مو عالموں نے دے مو دے قوم سرا دے قومی مشیروں نے سرا مکمل تعاون وکاو او غیر ملکی خالق یا زر النک خالق اخپل خورا کی دے امن خرپا ولی اجازت نکویل نو دے مخپل ہاں دا گزارش تے بحثیت عوامی نمائندہ چی کچیر دے مو دے خالق کی خلاف چی سرنگے بو کومی آئی دا غصر یا موہدو چی کمو دے علاقے دے خالق کی خلاف ستا خوزات بھی سبت گمانی وی نو کوم دا دی خبر وی و دا کومی مشیرون ویر سرا وی آغا کاسو کمشتر سے خپل میر در والی ویلی چی میر دے امن قائم اول خال کی پا فاٹا کے دا پیلا اور دائی یو بکا خیل لکاوا اے مخو پی کے نواسی سرا تعلق دائی خوچی کی ما ایف سی آر ایری ارزی بکا خیل آغا واحد لکاوا چی ایف سی آر دلتا بحال مو و پدا ایریا کے امن مو پدا کے اپریشن نو شو انشاءاللہ فوج دے میش خپل فوج دے و میر و دے امن دے پورا دے دغ ملک چی کیمہ ادارہ بھی مکمل دے مکوم دے غی سرا تاون کڑائی دے و میر وی ویر سرا کی ویلے جی پا امن کے میش فائدہ دو و دا ملک تے میر ملک ہے بل چاہ ندائی مارو نہیں تھوڑا خالی کرنے خلق کرنے مشران صلی اللہ وہ سو مشہر یور عدیو اکبرہ جکا مکمل
او یو مشر راځي هغه به اجتماعي مسائل څومره چې کم دي زمونږ په کې